درنو هیوادوالو، بانکونه ستاسو د پیسو د ساتنې او سپما لپاره تر ټولو خوندي او قانوني ځایونه دي. اوس تاسو کولی شئ چې په بانکونو کې حساب پرانیزئ او یا هم په خپلو حسابونو کې پیسې زیاتې کړئ او هر وخت چې وغواړئ له هغې څخه کار اخیستلی شئ. که تاسو د افغانستان بانک د خبرتیا له خپرېدو وروسته چې د 1400 هجري لمریز کال د اتمې میاشتې په 12مه نیټه خپره شوې ده په بانکونو کې خپلې پیسې سپما کړئ او یا هم په جاري حسابونو کې پیسې ورزیاتې کړئ، کولی شئ خپلې پیسې له کوم محدودیت پرته په بشپړ ډول ترلاسه کړئ او یا یې هم بل حساب ته ولېږدوئ. په یاد ولرئ چې ستاسو پیسې له بانکونو سره خوندي او د امانت په ډول ساتل کیږي.